د کپو وشتمه د خبریال ملي ورځ دغه ورځ نن کابل کې د افغان ښځینه خبریالانو د بنسټ له لورې ولمانځل شوه. د یاد بنسټ مشرې په دغه مراسمو کې ویل چې د ښځینه خبریالانو ستونزې د حل په موخه له اسلامي امارت او نړیوالو بنسټونو سره شریکې کړي دي. نهاد زنان خبرنگار افغانستان تحت تمام شرایط و قوانینی که حکومت امارت اسلامی و قوانینی که از سوی وزارت اطلاعات و فرهنگ عرض شده بود تحت امو قوانین کار میکنه، فعالیت میکنه و باز هم به حمایت نیاز داره. لیکوالی او خبریال شبانه نهضت مالیار په نننۍ مراسمو کې له اسلامي امارت او اړوند بنسټونو وغوښتل چې د ښځینه خبریالانو د کار لپاره ډاډمنه فضا رامنځته کړي څو وکولی شي په ښه ډول رسنیزې چارې پر مخ یوسي. از نهادهای مسئول و حکومت تقاضا داریم تا برای کار و فعالیت بانوان خبرنگار فضای امن و سازنده را ایجاد کنند تا بانوان خبرنگار بتوانند در یک فضای سازنده به فعالیت‌های خود ادامه دهند. د افغانستان د خبریالانو ملي کورمشر محمد یاسین متین په نننۍ ناسته کې ویل چې افغان خبریالان اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې له ډېرو ستونزو سره مخ دي. خود مسئولینی که در راستای اطلاع رسانی تلاش میکنند و هستند مسئول هستند وظایف دارند در این راستا توجه جدی داشته باشند تا که خبرنگار عزیز ما به موقع اطلاعات به دسترس رسانه قرار بده و به موقع مردم از اطلاعات آگاهی پیدا بکنه. نو یقین په لاهو کوي چې خپل افغاني رسنۍ مو نه پوهېږم چې په دې باندې به باعث څه وي خو باعثونه شته دي علتونه شته دي د حق او د واقعیت د حقیقت نه په درواغو باندې ډېر لیکل کوي. خو ځینې ښځینه خبریالانې نیوکه کوي چې د خبریالانو د ملاتړ بنسټونو کړنې مؤثرې نه دي. به نظر من کارکردهای نهادهای رسانه‌ای در افغانستان و نهادهایی که حامی رسانه ها هستند متاسفانه در شرایط کنونی قابل لمس نبوده. محدودیت هایی که روز به روز وضع میشه نه در برطرف کردنش کمک کردن و نه هم در کم ساختنش. ډیری بنسټونه د پروستیو کې هم ډیر شوي دي خو له بعده مرغه څومره چې تعداد په هغه شکل باندې دوی کار نه دی کړی. ډیری بنسټونه دي چې دوی ځان ته د خبریالانو ملاتړو بنسټونو نوم ورکوي خو په هغه شکل باندې چې موږ وینو لا هم خبریالان د ستونزو سره لاس او ګریوان دي، اقتصادي ستونزې لري، خبریالان بیروزګاره دي، د دوی غږ نه دی رسول شوی. دا دغه بنسټونو مسؤلیت کېدلو چې دوی باید د دې غږ تر مسؤلینو او حتی تر نړیوالو بنسټونو پورې ورسي. له بعده مرغه دغه بنسټونو خپل مسؤلیت په سم شکل نه دی ادا کړی. د ناستې په پای کې ځینې خبریالانو ته ستایلیکونه هم ورکړل شول. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره